رحمة الله وبركاته اوس براسو مقام سباته او بیا به هر مقام هغه آیتونه وشو چې کوم ځای کې ویل پکار دی په کوم ځای کې مناسب دی. مقام سبات څه مطلب؟ مقام سبا هغه یو آواز دی چې کله یو قاری هغه استعمالوي نو په هغه کې غم، حزن، حسرت، پشیمانی او ندامت وي. په کومو آیتو کې استعمالیږي مقام سبا؟ مقام سبا پکار دی چې دې استعمال پر داسې آیتو باندې وسي کوم چې د جهنم آیتونه دي، کوم چې د قیامت د ورځې احوال دي، ځکه دا ټول هغه حالات دي چې په هغه کې غم دي، حزن دي، نفسا نفسي دور دي، د عذابو آیتونه دي، د حسرت او د پشیمانۍ د ندامت آیتونه دي. باید مقام سبا چې د حزن، د غم، د غمګینۍ اظهار پکښې کېږي، مقام سبا باید په هغه آیتو باندې استعمال سي. که چیرې مقام سبا پر دې آیتو باندې استعمال سوله نو د عربو هغه مقوله چې صور المعنا، نو هغه الفاظ د هغه معنی سره مطابق سي نو ښه خوند وکړي. او که خدا نخواسته یو قاري د قرآن مجید په معانیو باندې نه پوهېږي، هغه د جنت آیتونه دی په مقام سبا کې وایي، نو دا تصویر المعنا نسو، لهذا دا بیا ښه خوند نه کوي. نن به د مقامي سبا قرار جواب او جواب الجواب ووایو. مقامي سبا مخکې تېره سوې وه چې د جهنم د عذاب پر آیتو باندې ویل کېږي. وما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم صدق الله العظيم.